د هنر پوینټ درنو مینوالو سلامونه مې قبول کړئ. دوستانو نن در سره یو داسې دردونکې واقعه شریکوم. یو بوډا چې د معمولي تکرار په وجه قتل کړی شو. دوستانو تاسو به ډېرې داسې واقعګانې اورېدلې دي چې اکثر قتلونه د جایداد یا د ننګ ناموس په وجه سره قتلونه کیږي. نو نن در سره یوه داسې دردونکې واقعه شریکوم چې یو ظالم انسان یو بوډا چې عبادت یې کولو په جومات کې قتل کو. ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ چې د ټول حقیقت نه خبر شئ. کم ملګري چې زموږ په چینل کې نوي دي او زموږ چینل یې نوي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه در ورسي. سلامونه دوستانو، داسې یو دردونکې واقعه چې یو سپین ږیری چې په جومات کې قتل کړو ټول حقیقت څه ولې قتل کړی شو. دغه واقعه څو ورځې مخکې په سیالکوټ کې رامخې ته شوې چې یو بوډا عمر چې په معمولي تکرار یو ظالم انسان چې په لاره کې د رکشې او د ټرالي جنګېدو سره د دواړو د خولې تکرار وشو. نو دغه ظالم انسان چې څو ورځې بعد یې په جومات کې قتل کو. داسې ویل کېږي چې دغه سړی به د جومات کې خپل رب عبادت کولو او د الله په عبادت کې مصروف و چې دی وحشي درنده انسان د مونځ او د مسجد احترام ونه کړو او ډېر په بېدردۍ سره یې قتل کو. ملګرو قتل د معمولي تکرار له امله رامخې ته شوی دی چې پکې ریپورټونه هم درج شوي دي. نو خو پکې مرکزي ملزم نه دی ګرفتاره شوی او پکې ملوث کسان ګرفتاره شوي دي، خو هغه وحشي انسان نه دی نیولی شوی او د پولیسو لخوا پوره کوشش شروع دی چې مرکزي قاتل ونیولی شي. او د علاقې ټول خلک دا مطالبه کوي چې دا یو د ظلم انتها شوې ده ځکه چې مسجد د الله تعالی کور دی او دا د عبادت کوونکو دپاره یو محفوظیت ځای دی. نو په دې کې هم داسې ظالمان د الله عبادت ته څوک نه پرېږدي او خپل وحشت خوروي او په معمولي تکرار د الله په کور کې قتل کوي. نو دوستانو مونږ هم د حکومت نه دغه یوه مطالبه کوو چې له داسې ظالمانو دپاره یو سخت قانون مقرر کړي چې بل څوک داسې ونه کړي او داسې کسانو له دې سزای موت ورکړي یا دې د عمر قید ورکړي شي. ملګرو دا یو دردونکې خبر چې در سره مو شریک کو. که ویډیو مې خوښه شوي وي نو لایک شیر کړئ، چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه کوم چې ویډیو م را سره تر اخره پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې الله پامان.